جی ګرانو ښه کتونکو تاسو د منظر صاحب ډېرې په زړه پورې خبرې واورېدې هغه چې زمونږ د پښتون قوم نه زمونږ د هغې کسانو نه څوک چې د پښتو سره زیاتې کلمې دي د هغوی نه څه مطالبې مو کړې چې خدای ته وګورئ پښتو ژبه بسې خندا مه کوئ پښتو ژبه مه سپکوئ ځکه که پښتو ژبه سپکه شي دا خپل سپکا ده تاسو خپل ځان سپکوئ پښتو ژبه نه سپکوئ خپل ځان سپکوئ خپل بابا سپکوئ خپله شمله سپکوئ خپل سادر سپکوئ داسې مه کوئ دا زموږ د ټولو په جمع سپکا دی زموږ د پښتون قوم زموږ د پښتون کلتور سپکا دی نو انشاءالله هیله لرو چې د منظر صاحب دغه مطالبې به تاسو په سر سترګو باندې ومنئ او دا خپل موږ دا نه وایو چې تاسو لیکل نشئ کولی تاسو ډېر ښکلي لیکل کوئ ډېر بهترین لیکل کوئ خو دا خپلې توانایانې چې دي دا په مثبت انداز کې صرف کړئ په نیګیټیو انداز کې دا به زموږ لپاره زموږ د پښتو ژبې لپاره دا به ډېرې ګټې وګرځي نو خبرې خو ډېرې زیاتې وشوې اوس راځو د منظر صاحب طرف ته ځکه چې ټول خواږه کتونکي چې دي نو هغوی به غوږ وکړي چې یاره منظر صاحب اوس مونږ ته څه وایي منظر صاحب به انشاءالله مونږ ته کلامونه وایي او ښه ډېر کلامونه به ورته وایي او تاسو به ترې مزه اخلئ او موږ به ترې مزه اخلو زما هر کلام به درته ډالۍ وي زه ورسره بار بار نه وایم زما هر کلام به دا ډومبی کلام به شروع کړم پیر شاهد صاحب تاسو سره ډالۍ وي وایي خپل فن مې ورته خرڅ کړو خپل هنر مې ورته خرڅ کړو خپل فن مې ورته خرڅ کړو خپل هنر مې ورته خرڅ کړو خبره د ډالر و خیبر مې ورته خرڅ کړو بغیر د دې نه کېده بل څه کول پکارو امجد صاحب بغیر د دې نه کېده بل څه کول پکارو روټۍ ته چې مې زړه وشو نهار مې ورته خرڅ کړو او د غلا نه یېرېدمه ما ویې راشه ټوپک واخله د غل نه یېرېدمه ما ویې راشه ټوپک واخله داسې کار مې وکړو د کور ور مې ورته خرڅ کړو د غل نه یېرېدمه ډېره مننه جي د غل نه یېرېدمه ما ویې راشه ټوپک واخله داسې کار مې وکړو د کور ور مې ورته خرڅ کړو او د جنګ اوزار پکارو دې عقل ته ګوره د جنګ اوزار پکارو پیر صاحب نو ته دې عقل ته ګوره چې توره خو مې واخېسته سنګر مې ورته جنګ اوزار پکارو نو ته دې عقل ته ګوره چې توره خو مې واخېسته سنګر مې ورته خسو قسم دې بلا ګرانه وه سودا خو د بقا وه قسم دې بلا ګرانه وه سودا خو د بقا وه ژوندون مې هلو ګټو سر مې ورته قسم دې بلها ګرانه وه سودا خو د بقا وه بریال صاحب ژوندون مې هلو ګټو چې سر مې ورته خرڅ کړو او ما وی قلندر وې نو بیتوله به خرڅېږي ما وی که قلندر دی نو بیتوله به خرڅېږي حیران یې کړم په دې چې سکندر مې ورته ما وی که قلندر دی نو بیتوله به خرڅېږي حیران یې کړم په دې چې سکندر مې ورته خرڅ کړو راځه چې تا هم خان کما دا دومره آسان کار دی عدل صاحب راځه چې تا هم خان کړمه دا دومره آسان کار دی بس لاړم د مور او خور ساتن راځه چې تا هم خان کړمه دا دومره آسان کار دی بس لاړم د مور او خور ساتن مې ورته خرڅ کړو انصاف نه چې پوره انصاف خاني راته انصاف نه چې پوره انصاف خاني راته میلاو شوه بس یو د باچا خان غونډه رهبر او منګي چا پیژندل نه خرڅ مې نه کړل کور ته راغلم منګي چا پیژندل نه خرڅ مې نه کړل کور ته راغلم او نلکې لګولې وې ګودر مې ورته خرڅ کړل او راځه خانجي غم مه کوه دا ډېر غریبانان شته ستا یو بچی چې وږی په منظر